السلام علیکم امید دې خبرې تاسو ټول ته په یو نوی بلاګ کې هر کله وایم نو راځي چې نن ورځی بلاګ شروع کو خبرې نوی ورځی بلاګ سٹارټ شو نو وینې نور چې دی کنه نو بس لګون دغه راته لاس بجې لاس وځورې تقریبا 10 بجې خپل بلاګ مې سٹارټ کو وای دا سی کیسره غنا چې پرون چې زرو واستم د دلې موټور لار باندې ډرایوینګ کړی یو خو یخنیم ډیر زیات وا نو زه بیګا یخنی والے ما او پوزا مارا یار سب سینه مې خراب شو ډیر زیات ګډ وډو ما سار راسي نو بدی وځ زما بلاک چې لیکن دا لیک شو ما په کلار بو بلاک شو کو غار مرو هیجی ورست نور رو هیجی سوري غار مون ور نو مې ورست بو بلاک سٹارټ کو بلاک سٹارټ شو کیسه دا سی دا غنا چې دا ما مغ دا ټیمو دا ډا بتا سوی نه بدی کی چونه نا زما لاستیک کې دا ویني زمونږ کور چې کنه ټول کارونه مارونه چې کنه له هر سره لګ لګ وسره غونډي کې بس په ختمې دوی دا وینې نه هم د پونو را پاسه چې کوم سیستم وګنا غو کو دې زمونه ول انټر کول غواړي خو په کلا راغو دا مو پونه لګولې دا وینې نه شکای نو بس ټول کارونه په کلا را ټولي کې صرف د پونو راکار چې کنه بګل د پونو نه سوري چونی راکار بګل لګ لګ پاتې نه نو ما وینم دا څه خاص کار نه مې زو بګل چونی کار وکم او د چونی د کار سره سره بل دا خبره غنه چې پرون زه دروستم نه لرم مار ځان سره رنگ راوړې او نن مې بګی دا رنگ هم سره لګ کار کو او د چونی کار بم کو غب شپ په لګو بلاک بم کو چرته ځای ما موږ سره اوسه دې له اوس ته مې دا تیلې ز کاچولې غنه چې دا بیا مطلب د چونی دا رنگ کولې کنه بیا تل ریکی نه کول ریم شي غنه نو لاس ډیر زیات خرابې نو تاسو چرته رنگ سازان جوړېږي غنه او رنگ کوین دا چل کوي نه ویني ها بھائی نو داسې خبره ده کنه چې دا رنگ کار چې لګنه نه مې زوري ختم کو بره مې دا رنگ کار ختم کو اوس په دې لګ ځای کې چونه پاتې ده وینې دې چې جی دلا نه را چونه پاتې ده نو دې ته مې درم پایو درو ولا او دې باندې لګیا شوما او دا مرګره راغې زما حوالا نو دې ته مې الا زما خوا تاسو مې کینې کار شروع کا نو دا رنگ شروع کو نو لې پیسې له طالب دې څخه پیسې درکو ما ارے دا وینې برو دا چیکه نه ما لاس مې چیکه وای بار رنگ چیکه ما لاس تو ګورتي دا مل لاس رو دا چې دې کنا دا اوس دا زوینې چې ګان دا یو پیلرو دا پیلر دې له جدا رنگ راوړل شي دې چې راکا دا پټای دې ګان دې له جدا رنگ راوړل شي کار لړیر زیات ته خلق مطلب دا هجوم دا سر سر روانګي خو دا رنگ روانګي خو کړه ان شاء الله اوس په کلا را کلا را باندې کیږي تاسو ته لګوخ مخکې ما په بلاک کې ویلو کنه مې موږ دا کور جوړیږي جوړیږي موږ مصران یو او دا ارشي مصران به یو اوس کولې غسه لګوندې شاګردی ما درنګ ساز سره وکړه کنه نو بس درنګ ساز ما یو میاش بس هغه شاګردی موږ نه درنګ ساز ما دا چې کې به زما لا لاسو زما نه خپې دی ویني هر کوی کنه نیم حکیم هات راجانو نو دا غسیز دی زه نیم رنگ ساز مګر دا مل لا سره څه کو شو رنگ سازان چې کنه نازان ساتي دي رنگونو وغیرہ دینه ډیر زیاتې دایر وغیرہ دا پینی او زما سره دا مل شو ها بھائی نو بده ټیم کې ټول کارونه مارونه ختم کړل هر سره ټول کارونه مې ختم نه کړو مطلب کارونه مې چوټي وکړه مازیګر شو څنګه تاسو په تر څنګه مازیګر کې چې کنه کار مزه نه کوي مازیګر د چکر د پاره نو بس ما خپل کار مار بند کورو ته چکر لا او چې څنګه راته من حارث عمر راغی او ما نه وې ساده راغستې ټول نور خور درې دی مبارکي وای ټول الله وبخا کو سو مبارکي وای کنه بل دا خبره کنه چې بل می سوي یاره اوسه پوره ما شړای پسره ولا شړای جوګ نه نیمه شلې دلې واس اغه وا دی خو نو ما خپل ساده کوت ما جذب کله خپل اونډ ساده مو مو مس دا ساده مو واغستو نو تاسو ټول کمنټو کې مزه کوي کنه نن زما چرته لري چکر ته سمې رانه غېزه کنه سار راس می کار کاو کنه ډیر جست تړې شم نو بس په لري چکر مو سمې رانه غې مو وینن به بلی کلی کې چکر ولګو لړن وندګي او بس بیا بلا شپې کوړو لپی کوړې بوخرو او بس ما هم ته انتظار کو تمام عمر بد د به وسې په غې کې نه يم قبول به زما د مور دعا شي وخت براشي
خانو بس د چکر نو واپس شو ورو رسیدو د کین ما مخاطه کین ما سنگال لے خیر دے برابر خیر برابر پکوڑے راج جوړی کنا نور کله بشان دی ها ان شاء الله ها بھائی لو بدی ٹیم کی واپس راغلیو پکوڑو والنا زمون گبلات شو کنا غپتی زمن دی پائے تو رسیدو بس موستان دې کې ډېر ځاست لري شو موږ پر بلاګ هم ډېټ کول غواړي کار مار راته زیات دی امید دې چې نن بلاګ به خوښ شي کو چې خوښ شي لایک کمنټ سبسکرایب وکای او در روان بلاګ پوری خپل رول اجازه ورکړي خپل ځان خیال ساتي خپل تپې ته خیال ساتي لوی الله پامن.